الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ومن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره، ومنه أنه إذا دخل العشر الأواخر أيقظ ليلة أيقظ أهلا وأحيا ليلة وشد مئزرا أو كما كان. درو شريك بيسر صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. در رمضان المبارک د برکتونو عزتونو شرافتونو میاش اکثر حصہ تیر شو. اللہ پاک چې موږ ته کوم ما ګډ عبادت توفیق پکې راکړې، الله دې د خپل شان لایق قبول کړي او موږ ټول ته دې الله پاک اجر او ثواب راکړي. او کمی کوتاهی او کمی کمزوری چې په دغه شپو ورځو کې موږ نشوي دي، هغه غفلتونه دې الله پاک موږ ټولو ته معاف کړي. د مسلمان په عادتونو کې یو عادت دا هم دی چې هغه وخت په وخت د ځان جایزه اخلي، او دا د دنیا په هر یو کار کې د عقلمند انسان نخا او طریقه. بیوقوف انسان چې یو کار کې داخل شي یا یو کار شروع کی، نو جایزه د خپل ځان نه اخلي، د هغې نتیجه او اثر دا روزي چې بس اوقات مقصد د ده نه فوج شي، لرې شي، د ناخبره پاتې شي، او په آخر کې صرف او صرف افسوس کوي. او کوم چې اوهار او عقلمند انسان هغه وخت په وخت خپل مقصد هم ځان ته مخته کوي، د خپل ځان جایزه هم اخلي او ګوري چې آیا زه د خپل مقصد د حصول په لاره باندې روان یم او که روان نه یم. موږ له خپله جایزه اخیستل پکار دي چې د رمضان المبارک د میاشت د شروع کېدو په وخت کې چې زمونږ کمی ارادی هغه ارادی کمزوری شوي خو نه دي، ځکه زمونږ کوم عزایم چې وو هغه عزایم د سستۍ ښکار شوي خو نه دي. آیا موږ چې په لومړۍ اشاره کې د عبادت کم شوق او کم رغبت ساتو، هغه شوق او هغه رغبت کم شوي خو نه دي چې د خپل ځان دا قسمه جایزې واخلو، د دې په وجه باندې به زمونږ ارادې نورې کلکې شي، نورې به مضبوطې شي. یو آسانه جایزه بالخصوص د نوجوان طبقې لپاره دا هم ده چې هغوی وګوري چې په دې تېرو شپو ورځو کې زمونږ څو ګنټې داسې تېرې شوي چې موږ موبایل کې لګیا وو، او څو ګنټې زمونږ داسې تېرې شوي چې موږ قرآن کولاو کړل. قرآن ګنټه یو نیمه ګنټه په مشکل کولاو پاتې شوې، او موبایل اوه اته ګنټې کولاو پاتې شوې. نو د دې مطلب دا دی چې دا تېرې شپې ورځې د قرآن د شپو ورځو په حیثیت سره موږ نه دي تېرې کړې، بلکې دغه تېرې شوې شپې ورځې دا د موبایل د شپو د ورځو په حیثیت سره موږ تېر کړې.
حقیقی جنیزہ کا من واقلو نمون طول بودی نتیجی من دی ارسو چی من ددغی شکور از حق کو بالکل ندی ادا کرے او کم محنت عزم او ارادہ چی من کروا فا اغلا من دی منتلک او مضبوط نہیں روان رنبی اشارہ کی چکم تلاوت قومنگا اغس تلاوت و دل معاشرہ کی برقرار پاتے نشو کلی چی دا جریزہ من وانستدا او دا احساس من کی پیدا شو چی من دسی دی لارینا اخوادی خواشیوی نو دا احساس من تفید راکی انسان چی پا قل کار مانی خبی مانی کی گی دا غیر بزرگی یو فیدہ من او یو بی فیدی فیدہ من خبی مانتیا دی چی انسان معمولی شان تے نقصان تتلے دی دا جائزہ واقلی پا غلطے خبی مانی شی او واپس اپلی لاری تراشی او بی فیدی خبی مانتیا دی چی دا انسان پا دسی وقت کی دا پرزان جائزہ واقلی جب یا واپس کی دل ممکن نہیں اس کا چرتا ہوں گا رمضان المبارک تقاضو تا محنتون و کوششون تا واپس کی گنو وخشتا من سر کم از کم لس یول سرز زمن سر پاتی پا دیکی دوم را محنت او دوم را کوشش کے ہو دیشو چی دلی دیروش کو رضو کمی کمزوری دی اغم لری ہو او کل اختر اعلان کوشو او بیا من جائزہ واقعیستانا او بیا بری نتیجی و رسیدو چی کارم کڑے لدے او بیا وزمان سر بلے لار بلکل لے در رمضان مبارک دا کار چی تیر شو بیا و بلکار پس رمضان دانیا شرازی او پتہ لگی یو سو جندی او سو کو پاکی مڑے نوس پیدامن احساس او پیدامن اخبی مانتیا دا چه دخول دانون و دجائزو پا نتیجه که دامن واقعو بیاد رمضان المبارک اللہ عجیب نظام دا مقرر کرے چه سمر و رس کمی پاتی کی وقت بیر قیمتی کی لکه انسان چه شملکے نجه سمر مرحلی دا اقی تیری کی نبرا چه سرازی او سپاتی کی اگر قیمتی کی کمیش کیوں رس جیتی ریشوی اردی زیادی قیمتی کال کی داغی مثال نو مجھے دا کمیش پیو رضی باتی دی دام دیلے زیادی قیمتی دی اور دس احساس ندے کول پکا چھے مانا کمیش پیو رضی اپو مانا تیری شوئے اس وقت سو نا دا کم وقت چھے باتی دے پدی وقت انسان دمرا محنت کے ہو دیشی جو ٹول کال کو دے او دا دی رمضان مبارک دی تیرو شکو رضو اگر کمزوری اگر انسان پورا کولیشی بیاد انسان طبیعت او عادت دارے چکل یو انسان یو کا نزدی کی نو پا آگے کی اگر محنت او کوشش نورم سیوا کی نا دا غنم اللہ خلق کی سست روی شکاری چکل لکھ شاعت زیر باتی شی نو وقت دا وقت ہے ماخامی غرمی مداغی موجود ہوئے لکھا دا لکھ شاعت زیر دا ختمو دو گو پورت زبیا و آرام کو سفر چیو انسان کے دلداری پا سفر راوان شی کل کلی تا پر علاقی دا چرا نیزی شی خست ریشی وی لکھا لکھ شاعت سفر دے بس پورت زان نسو کم محنت و کم کوشش کی من شروع کرے دے داغی لکھ شانت وقت پاتے دے دو تیہائی دیر شو یو تیہائی پاتے دے نوسوس بلکل سستی ختم کئی غفلتون ختم کئی آرام اور راحت انتہائی محدود کئی او دا کم مخد چے زمانگا اہم تریلی شکیو رز پاتے دے دا قیمتی کئی اور دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مبارک اور دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عادت مبارک دے حدیث مبارک کی راغنی صحابہ کرام فرمائی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر الاواخر دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با عادت مبارکہ کی دو چکل با اخری لس شبی او لس رز داخل شوئی احیا لیلہ شپا بیقبل بیدار یہ بز شبی نقود کی دو کول شپا با حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با بیداری کی تیرہولا و ایقظ اہلا او
خپل احد عیال چې کوم دی اوبې ټول اخګر په دې بیبیانی پر زنانا د کور خلق عرب بیدا اوسات وشد مئزر او خپل لن مبارک به وزوی پاک صلی الله علیه وسلم مضبوط کوتا. دو خبرو ته اشاره ده، لن مضبوطول پیسی اوچتول کپڑے راخکل دا کنایت د دې خبرې چې محنت او کوشش به سیوا پهلوان سړی چې کله میدان ته د مقابلې لپاره اوسې خپلې کپڑے راټولې منډه یو انسان وخي خپلې کپڑې راټولې نو مطلب دا دی چې چستی به نور هم سیوا شول، بیداری به نور هم سیوا شو. او حدیثین فرمائی چه دا مفهوم او دا معنی دا جو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با دخپل بیبیانو نجدا شو. دا شکی ورز با زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با اعتکاف کی زان لتے رو دی. نو فدی سیرت ما نل دا عمل کول ضرورت دی چه کرا دا اخیری عشرہ دا اخیری شی نو آریو مسلمان چه دو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با سیرت ما نل تک واری باقی دا دری کارونه پیدا کیدل پکاتی احیا لیلا چه خبلش بطول بیدارک و ای قضا احلا او دکور احل و یالم پا عبادت کی بیدار قصد و شد مئزرا او زان مکمل تیار کی ددغش و رضو دبا او دنیاوی کم تعلقات تی اغا انتہائی محدود کی. دادو زوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عادت مبارک او دا اقل مندی تقاضان دارد چه انسان نگو سیز فوت شی نو چه دا اقید ادا کولو او پورا کولو محنت او کوشش شی سوم را کلون دا رمضان المبارک دا مقدس لمحات را بلی تیری شوی دی نم تیس پیدا بیسته دا نم داغی مقصد حاصل کرد نو کم از کم پدی کار که محنت او کوشش کو چه دا رمضان پیغام سده داغی مقصد سده داغی سا اثارات انسان پر زندگی کی راتل پکار دی چی اپا خپل جون کی راو او دس ندی بویل پکار چی بز زمان حقیمتی لحات کل ختم شکز بز سوک که یو انسان داغا چرت علماری کی اکاونٹ کی یا سیسیس کی دیر سی ضرور کوئی پرتی او سوک سا سازشو کی غل او ڈاکوراشی او شل ضرور کوئی ندن پٹی کی ہوئی تختی نو اقل من انسان با کرم دانوی چه مرا شده بیوڑی دا لست دیم بیسی پریده بسده وی بودا واقعی پاک لست و محفوظی که کن دا دیرش پیورزی دی که دا شده را نگڑی وڑی کلده نو کم از کم دا باقی لست و محفوظ اول بکار دی کن خمون دا دنیا پسی زنو که دا سوچ و دا فکر نکو چه دوم را لاری دا باقی دیم لاریشی منگوی نه دا باقی محفوظ اول بکار او کل چه دا دین خبر راش منگوی مروز مسئول کن خلقو خوبتی رو شلو رضو که دوم را دوم را ختمونه کلی او کزو اس ختم دا سر شورو که ما تو سوم را ختمونه کلی تو شورو که چه سوم را کولیشی دا باقی رضو خوبتی محفوظ باتی شی که دا باقی کمی رضی دی دا با دی نور امزیاد قیمتی شی او دا اللہ نظام داره چه کلی یو انسان دا با زندگی که دا قسم احساس پیدا شی نو دا لگی رضی والله اللہ دسی کی چه دا تیر و طول و رضو دا پارا کپارا جولشی تاسو وګورئ د اسلام تاریخ د اسلام په تاریخ کې بعض خلک بالکل په اخري عمر کې په اسلام کې داخل شوي دغې باوجود د ځوانانو نه ډېر کار هغوی کړی بعض خلک داسې دي چې مسلمانان خو پیدایشي وو او بالکل په بوډاتوب کې نکال شوي دغې باوجود تقوا للهیت ولایت د نوجوانانو خلکو نه د هغوی ښه شوی که چرته په هغه دور کې چا دا خبره کړې یره ځوانان په پام مسلمانان شي مون بوډاګانې مونږ اسلام کې سو هیڅ څه به نه کړې او که چرته ګناګار بوډاګانو دا سوچ کړې چې مونږ ځواني پټولې په ګنا کې تیر کړ اوس نیکان صالحان شي سو هیڅ څه به نه کړې دا شیطانی سوچ دی چې تر څو پورې یو شپه او یو ورځ باقي پاتې نو هغه کمزوري ګڼل نه دي پکړې ای کی محنت او کوشش سیوا کول پکار دی او مضبوطول پکار دی انسان چې د شروع نه کم عادت وساتي باقی مستقل پاتې کېدل لا غټه مجاهده چې ابتدا کې د انسان عزم مضبوط او خیر نو کم عبادت چې کوي هغه جاری ساتل پکار دی هغه پرې کودل نه دی پکار
تراوی چې کوم کې دي ک تراوی مې اس کې د پاتشي به شروع تلاوت مې اس کې پاتشي به شروع د جن منځونه مې اس کې پاتشي به شروع کوم نوافل او تہجد چې شروع کې ټول اوس بیا شروع کوي عبد الله بن عمر بن العاص رضی الله تعالی عنہ تو زی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي یا عبد الله لا تكن مثل فلانی اے عبد الله د پلان کی پوشانتی مکیگا کانا یقوم من اللیل فتاکا قیام اللیل وقتی بزشکی اللہ تا ادری دوس اللہ تا نو ادری مکیگا د پلان کی پوشانتی چو عبادت شروع کو اسے عبادت پر اکھول نو کم عبادت چی پرنگوی مجمع لیتا کرے اگا مپریلا اگا بیا پخپل زندگی کے راولا نو دا مطلق شی مضبوط شی او دا زنزیر دا دوانا کڑے گو یو بسلو لگی نو دا نفس او دا شیطان پر مقابلہ کی بطری او مضبوط دیوار جوڑ کے او دا اگا دا سازشنو نمت مکمل طور ماندی محفوظ پادشی او بید وزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مبارک کی دو کانا یجتہدو فی العشر الاواخری ما لا یجتہدو فی غیری وزوی پاک صلی اللہ علیہ وسلم با آخری عشر کی دمر محنت کو چی پڑھو دو عشرو کی با دمر محنت نا دو عشرو کی بیر عبادت کو خوب آخری عشرہ پا دیکی با آخری اضافہ پیدا کی دو نو که کم مرگری تا دا حوصلی تیرا شکر الحمدللہ پڑنگی دون عشرو کی میں محنت اکو مزمی دا جنگ سکڑے تراویران ندی پاتی شیو تلاوت میکڑے ذکر میکڑے خدی کری اللہ دی قبول کی و اس داغی پسو چند مانی شورو اس محنت سیوا کا دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مبارک دے دا نچے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم با پڑنگی دون عشرو کی محنت او کوشش نکو ولینا باقی کی بے محنت او کوشش کو کو پا اخیری عشرہ کی بید اغین محنت او کوشش نورم سے واتا اکابر او اسلاف چیم سمرتی رشیوی دی داوی زندگی داوی چی پا اخیری عشرہ کی با محنت سے واتا صوفیان سوری رحم اللہ فرمائی چی زمان خوخ عمل لائے چی کل اخیری عشرہ شروع شی نو چیزا دا شپکو نا بیدار تی رکما او خپل احل ریاد چی سوگ دا دی وس او طاقت ساتھی ام بیدار ساتھی دشپی اوی را پاسم و اوی بیدار ساتھی لما تا محبوب ترین او خوخ عمل لے علماء کرام فرمائی رمضان المبارک دکال دیول سمیفت سرا دس نسبت او دس تعلق ساتھی لکہ دی یوسف علیہ السلام یول سمیفت یوسف علیہ السلام اورون ټول دولس کسان دی یوسف علیہ السلام ته الله فضیلت ورکړو په دی اور سوان اورون مان دی اور سو کمزورې کو ته وکړلې او په اخیره کې راغله او دی یوسف علیہ السلام نه معافی وغوښتل او د دعاګانو درخواست ورته کو الله خبر کړی دا یو لس میاشتې لکه د یوسف علیہ السلام درونو په شانتي مونږ په غفلت کې تیر کو په ګناهونو کې تیر کو دا یو لس میاشت نه پس چې کومه میاشت شروع شوله نو دای کې په کار دادې چې سن هغه رونه راغلی یوسف علیہ السلام ته ویل چې مونږ له معافي وغواړه بس مونږ بیا نه سن نه کړو نو مونږ هم په دې میاشت کې دا احساس پیدا کړو او دغه کمزوري او دغه کوتاهۍ د خپلې زندګۍ نه مکمل طور ختمې کړو مسلمانان یو موقع کې د جهاد لپاره لاړ یو کس د سوچ د جهاد نه واغله رست رست کېده لکه کمزور یریده بداغه باغ میدان کې هغه ودرېده او خپل نفس ته ډېره زیاته عجیبه خبره وکړه څومره پیرې ته ما دې میدان ته راکاږلې وته څومره پیرې مې درته ویل چې ګوره راځه د جنګ شریک شه هلک شهیدان شروع هلک غازیان شروع ته وروسته پاتې کېږي نن دې نه پرېږده خامخا به دې میدان ته کوزو او بالکل ستا اس قسم سلام نشته او بیا د الله په لار کې جنګ اوکو تر دې پورې چې شي مونږ هم چې د خپلو نفسونو ته د دې مجاهد دا خبره مخې ته کېږو څومره سستی دې وکړه څومره غفلتونه دې وکړو څومره خوبونه دې وکړو ژبه څومره غلطه استعمال شوه لاسونه څومره غلط استعمال شو سترګې او غوږونه څومره غلط استعمال شو بس اوس موقع نشته دی لس یولس ورځې دي کې دې بالکل غلط نه استعمالو او دې کې دې د الله د حکم او د فیصلې بالکل پابند کو د نفس ته که مونږ داسې مقابلې دپاره ووتو د نفس کې الله دا خاصیت ښیي چې څوک ورسره مقابله نه کوي د ده نه زمرۍ جوړ شي خلک د ځان د لاندې کوي او خوري
او چې کله انسان لک شان دې ته ودرېږي یو بدن معمولی شانتي بس پښو بیلټ جوړ شي بیا ته نو لک ودرېږي د خپل نفسونو ته او دا لس یو لس ورځې د دې خپل نفسونو کلک او مضبوطي مقابله وکړي بیا د رمضان المبارک دا باقي کوم شپې ورځې چې پاتې دي د دې اهمیت په دې بنا باندې ډېر زیات سیوا ده چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د وضاحت مطابق ليله القدر لا په دې کې ورکړه ځکه چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل فلتمسوها فی العشر الاواخر تاسو دا ليله القدر په اخیری لسو شپو کې تلاش ول حدیث مبارک راوی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل الا فتحروها فی العشر الاواخر چې په اخیری لسو شپو کې تاسو دا ليله القدر تلاش نو ليله القدر چې د دې رمضان مبارک بالکل سر ده هغه لا برقرار پاتې ده نو که هر څومره سستي او غفلت به د تورې شپو ورځو کې وشو او جسم او وجود د هغې کمزورې شو زخمي شو خو لا سر نه دی زخمي شوی که هغه من محفوظ پاتې کړو نو زندګي د روحانیت هغه به مکمل طور باندې محفوظ پاتې شي بې د اهمیت اندازه تاسو د دې نه کولی شي چې د قرآن یو پوره سورت د دې ليلة القدر په اهمیت او فضیلت باندې نازل شوی د دې شپې عبادت د تدزرو میاشتو د عبادت نه افضل ویلی شي زر میاشتې درې اتیا کاله او څلور میاشتې جوړېږي او د دین هم دې ته افضل او بهتر ویلی شوی او دا د دې امت خصوصیت زوی پاک صلی الله علیه وسلم ته د بنی اسرائیل د خلقو تذکره وشو زر زر کاله به جهاد کول زر زر کاله به منځونه کول او ولا عمرونه ولا الله ورکړو چې زوی پاک صلی الله علیه وسلم د دې خپل امت د کم عمر ته وکتل د هغوی عمرونو عبادت ته وکتل نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم خفه شو په خپل امت باندې چې ما قبل امتونه خو مخکې شو عمرونه ډېرو اعمال یې ډېر وکړه درجات به ډېر بلند شي الله رب العزت دا سورت مبارک نازل کو چې د دې امت خصوصیت دا دی چې کال کې دی د یو شپه محفوظه کی د درې اتیا کالو نصیوا عبادت به د دوی په نامه اعمال کې ولیکلی شي چې څلوېښت پنځوس کاله یو انسان دغه محنت او دغه کوشش وکړي د بني اسرائیلو د ډېرو ډېرو عمرونو د خلکو نه ډېرې نیکۍ او ډېر اجر به د انسان حاصل کړي بیا د رمضان مبارک د شروع نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم صحابه کرام دې ته متوجه کړو چې ګوره دا میاشت چې اهمه ده نو د دې د اهمیت یو بنیادی وجه دا هم ده چې په دې کې ليلة القدر ده حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي ان هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة خير من الف شهر چې دا میاشت حاضر شو د دې کې یو شپه ده چې د زرو میاشت نو بهتره ده من حرمها فقد حرم الخير كله او سوچ چې د دغې شپې نه محرومه پاتې شو سستۍ غفلت کې تېر کمال یې پکې ونه کړو ثواب او اجر یې حاصل نه کړو نو دا د هر قسمه خیر نه محروم شو ولا یحرم خیرها الا محروم او د دې د خیر نه چې محروم پاتې کیږي غټ محرومه وي غټ بدنصیبه انسان وي چې دا شپه د نه ګډه وړی شي او په دې کې دا عبادت ونه کړي بیا څومره آسان کار دی چې انسان لس شپې مسلسل عبادت وکړي کوشش وکړي بس په هغه صورت کې به انسان یقیني طور ته شمېره وي تلاش د دې د عبادت په ذریعه سره پکار او د دې د پټول هم د دې مقصد لپاره کدا ښکاره وي یو شپه عبادت وکړي چې دا پټ د لس شپې عبادت کی د دې وجه نه لس واړه شپې محفوظ کړو په لس کې محنت او کوشش وکړه یقیني طور باندې ليلة القدر تا ته ملاو شو د یو وړوکي وړوکي سیس د حاصلولو لپاره خلک څومره محنت یره کېدی شي دې پیرې لا ګټه ملاو شي دې پیرې لا محنت وکړي چې دا مقصد او دا ګټه راته حاصل شي د یو ګمان د یو شک په بنا باندې انسان لګي محنت او کوشش کوي کېدی شي دې پیرې لا کامیاب شم دې پیرې او دلته صرف لس شپې محنت ته او نتیجه بالکل یقیني را ملاوي کی برته اس قسم شک او تردد پکې نشته بیا موږ دا کوم عمر نه چې تیر کړی دي حقیقت دا دی د ګناهونو نه ډک دي موږ مجرمانی د الله د عذابونو موږ مستحق دي د یو شپه کې ته محنت او کوشش وکړو د دې اثر او نتیجه به دا راوځي چې دا کوم ګناهونه دي دا به معاف شي او الله سره به تعلق ترشي او ټیک شي حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک
صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اور محدثین فرمائی کہ دلیلۃ القدر نور اس فضیلت نے نازل شی نو دا یو حدیث ہم پدی کی کافی زفاق صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنب لیلۃ القدر پشپما نیچا قیام ہوگو اللہ تا ادری عبادت ہوگو خوب ایمانداری سر و ثواب پنے سر زفاق صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما قبل گناہون دلی انسان ختم شو وارا خود بخود ختم شو اور توبی توفیق با اللہ ورکی نغد گناہون دلی انسان ختمی گی یعنی محترم مسلمانان نورنو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زفاق صلی اللہ علیہ وسلم نا لیلۃ القدر دا خاص عمل تبوز کرو چداش پما ته ملک شنو خاص عمل وګی سره او خاص عمل ورته زیفاق صلی الله علیه وسلم دا خدل چې د الله نما ته و اللهم انك عفو تحب لا فاعف عنا یا کریم مختلف الفاظ سره مل تاجو تا د الفاظ راغلی چې الله ته معافی کوونکی او معافی خوښي ما معاف دا د ټولو ټولو نه بهترین او افضل عمل ګرځولی شي معلومه دا شو چې دا شپه د عافیت شپه ده د دې په ذریعې سره انسان ته معافي کی دا ټول فضایل د دې د حاصلولو آسان ترین لاره دا ده چې انسان دا لس شپې او ورځې په جومات کې په اعتکاف کې تیر شي د دې یو یو سیکنډ یو یو لمحه یو یو سا اغیستل دا ټول به په عبادت کې شي دا ټول به د الله په لاره کې څوک چې په اعتکاف کې کېناستل یقیني طور باندې لیلۃ القدر ته حاصل شو کله دا ټول شپه په خوب کې تیر کړل او اس سم په کې اور کړل نو کم از کم دومره وشلو چې د لیلۃ القدر د شپې د الله په لاره کې تیر کړل نو د الله په لار کې د یوې میاشتې نه د سیوا د زرو میاشتو نه د سیوا تیرولو اجر او ثواب د بدل دربار ولیکلی شي ځکه مو د زوی پاک صلی الله علیه وسلم عادت مبارک ده چې اعتکاف شروع کړي نو د هغې نه پس د یو کال نه علاوه بالکل نه دی پرخي یو کال یې پرخی دی او د هغې مو زوی پاک صلی الله علیه وسلم قضا بیا کړ بخاری شریف کی روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف العشر الاواخر فاخری عشر کی وظیفہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف ہو من رمضان در رمضان حتی توفاہ اللہ تردی پوریچ اللہ وفات کو سلم ہے تکا فا ازواج ہو بعد اور بیاد اقین پس بروزی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیبیانوں ہر کال اعتکاف کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی جو زی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی مانع تکف یوما ابتغاء وجہ اللہ تعالی جعل اللہ بینہ و بین النار ثلاث خنادق چی یو انسان صرف یو رز دا اللہ دا رضا دا پارا پا اعتکاف کی تیرہ کرا اللہ بدا دا او دا جہنم پا میاس کی دری کندی جوڑی چی کل خندقین ابعد مما بین الخافقین او دا ار یو کند به دومره غټی لکه د ځمکې نه واخلې د اسمان پورې دا څه عجیبه شانتې روایت مبارک دی چې په یو ورځ باندې درې خندقه او یو خندق د ځمکې نه د اسمانه پورې دومره فاصله ته د جهنم نه لرې کېږي د چې لس شپې او لس ورځې دې تېرې کړلې نو دېرش خندقه شوې د جهنم نه دومره لرې شولې لکه د ځمکې نه د اسمان پورې دېرش پېرې فاصله څومره آسان کار دی که چېرته په دنیا کې څوک چاته وویلې چې یاره سکول کې فیل کېدل د هغې نه د بچ کېدو دپاره دا یو کار دی دا بالکل به نه فیل کېږي نوکرۍ کې د پاتې کېدو نه د بچ کېدو دپاره دا یو کار دی بالکل به داسې نه کېږي هر سړی به هغې ته لاړ اور محنت بول لو کی کوشش بول لو دلتا یو شپا یو رد اعتکاف کو د دریو خندق و برابر د جهنم نه لری کی کی یو خندق د زمکه نه د اسمان پورې ده پکا خدا دې چې په جمعات کې د مون څنګه ناشتي او دومره کثرت سره چې رمضان المبارک کې باخری عشر کې خلق اعتکاف ته اندر سره ناشته بالکل پکې کمی نه راغلی ځکه چې دومره لوی اجر او دومره لوی ثواب پی ملایوي دلائی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل روایت کی راغلی جو زیفاق صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے المعتکف هو یعتکف الذنوب
معتکب د ځان نه ګناهونه سنډي او ختموي. ویجري له الحسنات کعامل الحسنات کلها. او چې کله اعتکاف ول جمعات ته راشي په جمعات کې کښېني په مخ د ځمکه په کوم ځای کې چې څوک کومه نیکي کوي د ده د نامه اعمال کې اټولې نیکي لیکلې کړي. موږ که ډېر محنت وکړو ډېر کوشش وکړو یو څو قسمه نیکۍ به وکړو نور قسمه نیکۍ به پاتې شي. خو په دنیا کې چې په مخ د ځمکه غیر معتکبین خلک څومره نیکۍ کوي معتکب ته په مفتو کې هغه ټولې نیکۍ په نامه اعمال کې لیکلې کېږي. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي بل حدیث مبارک کے راغل رضی اللہ عنہ سے فرمائے مانع تکفا ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کہ چاپ ایمان سر و ثواب پر نصر اعتکاف اکر ما قبل گناہونا طول دے انسان مغفور. رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی پر کم کال مانی وفات کے دو چونکہ دے دنیا دا اعمال سے سلسلہ ختمی دون کیوا نو پر اب کال مانی ڈبل اعتکاف کرو شل شپې او شل ورځې دعا شریف زوی پاک صلی الله علیه وسلم اعتکاف. او پته نه لګي چې زمونږ د ژوندۍ وکم اخرې کال نو په کار دا چې هر کال موږ د شروع کړو چې دا د ژوند کې دېش اخرې کال نو د اخرې کال کې اعتکاف وکړو چې دا ګناهونه زمونږ ختم شي. بیا دا هغې سره حکم او درجه ول الله دا ورکړي چې دا سنت موکده دی تاکید والا سنت. علماء فرمائی کہ در رضی پاک صلی اللہ علیہ وسلم احتمام فکار داوئے چی دلیل درجہ وجوب تا اللہ رسو لے خدا غیر لگا درجہ کا مقلع سنت موقع دے اکلالا جڑے زیاد مشکل پیدا دیش. اوالا الکفائی مطلب دا دے چی پا ار وڑو کی کلی کی یو کس کی ننا ستول کرے پدی گنانگا او پا خاریو کی چی دا اری محلی نا کس کی ننا نو ٹولا محلہ دا پدی مانی گنانگا. بیا د رمضان المبارک دا میاشت د اسلام په تاریخ کې دا د فتوحاتو میاشت غزوه بدر په شانتي فتوحات په دې کې ملو شوي. علما په دې ډېر تفصیلي بحث کړی دی چې رمضان المبارک کې فتوحات ولې ملاوېږي خلکو ته. فرمایي د هغې وجه دا ده چې مسلمانان خپل اعمال ټیک کړي او خپل ایمانونه مضبوط کړي نو الله پرې د خپلو نصبتونو د فتوحات لار کولو. نن عالم اسلام هر طرف ته بې بسه دی کمزوری دی د غیرو خلکو په پنجو کې راګیر دی هر طرف ته دردونه تکلیفونه پریشانۍ دي. یو حل دا هم دی چې دا باقی پاتې شپې او ورځې مونږ توبه استغفار کې تیر کړو اجتماعي توبه الله ته وکړو او خپل اعمال درست کړو ټیک کړو چې د امت په حق کې الله پاک د فتوحات او د نصرتونو فیصلې وکړي او د رحم او د کرم فیصلې زمونږ په حق کې نازل شي. علماء کرام فرمایي اعتکاف دا د تقوا یو مختصر کورس دی. یو انسان چې اعتکاف په صحیح معنو کې د ته به د تقوا سند میلاو شي الله به د انسان متقی. او صوفیه کرام فرمایي الله ته د رسېدو او د محبت درې اصول دي. یو اصل لاغی دا دے چھ خوب کی وہ کمیرا والے. بل اصل لاغی دا دے چھ خلق و سر و تعلقات کی کمیرا والے. بل اصل لاغی دا دے چھ خبر اتری وکم. او دا درے وانا سیزون انسان تا پا اعتکاف کی حاصلی گی. او دا اسلام پا صفتونو کی اہم ترین صفت صبر چھ انسان دا نیکو پا کارونو پا بلش دا بدون منش. او دا صبر دا طولنا اہم ترین دار اعتکاف چې ته پابل چې خپل نشي بار کولای بالکل د جمعات نه نشي وتلی د شرعي او طبي تقاضونو علاوه نو ستا په مزاج کې به صبر پیدا شي. او صبر چې تا چاته حاصل شو د اسلام په ټولو ارکانو باندې او د اسلام په ټولو احکاماتو باندې هغه ته د عمل لار میلاو شي. بیا علماء کرام فرمایي چې اعتکاف الله سره د عشق او د محبت انتها ده. دڑے رضیت عجیب خبر چی پا دنیا کی سوک عشق و محبت دچا سرکی دا اغی مختلف اظہارون ہے. دا طولن عجیب اظہار دا دے چی بستر راوڑی او پا دروازہ کی مرتبا چی چستا دا دروازے نزل نو چتی گم او نزل معتقب بستر راوڑی او پجمات کے واچی و اللہ تو استا پور کی استا پو محبت کی دیر رشو بزدی دربار نا نجدہ کی گم دلتا بکرو دیم نو دا دا عشق او دا محبت نا ڈک یو عجیب شانت عبادت تے کہ احساس انسان تا صرف دا دی خبر ہوئی چیز دا محبوب کو تراغلے دا دا پا عشق او پا محبت کی نو دا دی اعتکاف دا یو سکنڈ او دا یو لمحہ دا دینا با خون واخلی او دا دینا با مزد واخلی.
اصحاب کعب چکمو هغه په غار کې پټ شلو د کفر د سازشونو د ګناهونو. علما کرام فرمایي د جمعتونه دا د اصحاب کعب غار دی که د ګناهونو نه بچ کېدل غواړي جمعات کې کښېنه. لس شپې او لس ورځې دي چې جمعات کې کښېناستې محنت دې وکړو لږ شاتې کوشش دې وکړو د ګناهونو نه به بچ پاتې شي. او که د جمعات نه بار وي نو خامخا به ستا نه ګناهونه کېږي. معاشره د هغې نه مکمل طور ډکه شوې ده. بیا دې لس ورځو کې انسان خپل روحانیت دومره چارج کی مضبوطی کی چې د هغه روحانیت په بنا باندې بیا ټول د ګناهونو نه ټول کال د انسان بچ کېدی شي. او علما محنت کې کوشش کې اجتماعي اعتکافونه کی دا لس شپې او دا لس ورځې به طور د یو مدرسې هغوی تېروي. څومره چې موږ کې کمزوري دي په منځونو کې په عباداتو کې زموږ په معلوماتو کې زموږ په اعمالو کې دا یو اصلاحي نشست د دې جوړ کی اجتماعي عبادات په دې کې کوي تعلیم او د تعلم حلقې په دې کې ولګوي نو په دې لس ورځو کې پوره علم انسان ته حاصل شي چې د هغې په ذریعې سره کم از کم انسان ته دا احساس کېږي چې دا کار ټیک دی او که غلط او صحیح کار په څه انداز او په څه طریقه کې کول پکار. نو دغه انتقام په دغه طرز او دغه انداز کې د دې رمضان المبارک یو مقدس او اهم ترین عبادت دی او د لیلۃ القدر د حاصلولو یو غټه ذریعه ده. شلمه روژه باندې د نور پریوتو نه مخکې جومات کې ناسته ده او د اختر د اعلان نه پس د جومات نه راوتل دي. زنانو د پاره اعتکاف سنت دی. د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم ازواج مطهرات وکړي ځان له بځای مخصوص کی لکه څرنګه چې سړی د جومات نه بار ته نوځي هغه د هغه مخصوص مقام نه بار ته نوځي. د اعتکاف خپل احکامات دي دا خپل مسائل دي دا خپل آداب. څوک چې اعتکاف ته کښېني علما کرامو سره ناسته پکار ده چې د هغې د حدودو نه آدابو نه مسایلو نه ځان خبر کړي چې په صحیح طریقې سره اعتکاف تحریری طور باندې دغه مسایل موږ سره لیکلي شوي هم شته دی که چاته پکار وي موږ پسې حاصلولی شي. او د ماښام خبره دا ده چې دې کال الحمدلله زموږ په دې جومات کې ډېر زیات د تعمیر په برکت باندې سهولت هم پیدا شوي او ذهن جوړ شوی دی. نو انشاءالله موږ به اجتماعي طور باندې اعتکاف کوو. زه به پخپله انشاءالله اعتکاف ته کښېنم. دې بره چت کې د بجلۍ انتظام هم شته سهولت هم شته موسم هم ښه دی. اجتماعي اعتکاف به انشاءالله کوو. اجتماعي اعمال په باغی کې کوو او د یو تربیتي کورس په طور بدا تېرو. که ملګري باغی کې کښېني موږ سره خپل نومونه لیکلی شي. که چېرته ډېر ملګري راجمع شو او ترتیب جوړېدای شو نو بیا به د خدمت خپل اجتماعي انتظام دلته وکړی شي. نو چاله به د تکلیف پوره کولو ضرورت نه وي چې د کور نه روژه ماتی راوړي یا د کور نه دښمنۍ راوړي. دلته به خپل ترتیب قایم کړو او اجتماعي طور باندې به دغه اعتکاف تېر کړو. وما علینا الا البلاغ. امین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. زمون ګناهونه معاف کړي موږ ناراضي شي دا کومې شپې ورځې تېرې شي. یا الله څومره فوټه فوټه عبادت هم پکې کړې ده خپل شان لایق یا الله قبول کړي د خپل سخاوت مواره چې موږ ټولو ته اجر و ثواب راکړي. دا کومې شپې ورځې باقي پاتې یا الله د قیمتي کولو توفیق راکړي. د ګناهونو نه 100% پکې موږ محفوظ عالم اسلام دپاره یا الله دا رمضان مبارک د فتح او د نصرت میاشت جوړه کړي. مظلوم مسلمانان کوم ځای کې دي یا الله نصرت او امداد یې وکړي. د غیر خلکو یا الله د جنګونو د لاندې پراته دي یا الله هغوی ته نصرت او فتوحات میلاو کړي. یا الله څوک په جیلونو کې مظلومه پراته دي یا الله دا میاشت هغوی دپاره د رحایي او د ازادۍ سبب او ذریعه جوړ کړي. د عالم عرب درې لوی علما چې په سوونو کتابونه یې لیکلي دي او ډېر لوی د دین خدمت یې کړی درې واړه د سعودي په حکومت په جیل کې دي او د رمضان مبارک کې د درې واړو عالمانو دپاره د پانسۍ حکم کړی. دعا ہوئی تا مکے چی اللہ دا غلبی اکابر و علماء ہوئی تا اللہ رحائی نصیب کی اور دا دین اسلام دا خدمت دا پارا یا اللہ ہوئی تا نورم توفیق پر کی. وصل اللہ تعالیٰ اذان کی گی بے انشاءاللہ سنت کو.